خانو باس منګه وکړو په ورچوئلایزیشن باندې اوس په منګه په هایپروایزر باندې باس کوو خو د هغې نه مخکې داسې کار دی که نه چې یو اګزامپل در کوم یو انالوجي یو مطلب دا دی چې داسې تاسو بیا د ورچوئلایزیشن په دماغو کې کینی یو کور دی په کور کې ډېر شی کمرې دي او کمرې چې دي هغې کې جدا جدا رونه دي یا خوریانې دي هغه اوسېږي د خپلې فیملی سره نو هر یو کمره چې دا هغه ښه باقاعده په هغې کې جدا ټي وي لګېدلی دی په هغې کې جدا باترومونه دي هغې د جدا باترومونه پکې جدا دي په هغې کې دننه ایر کنډیشن چې دی ټول لګېدلی دی او کله په کمره ده که نه په هغې کې ډېر هر څه جدا جدا دي د هر یو کس جدا جدا سټایل کمره ده هر یو کس جدا جدا فرنیچر سټایل دی جدا هر څه دي پکې ټي وي ګان چې دی په یو کې سامسانګ دی په بل کې پیناسونیک دی په بل کې ایپل دی رغومه بلکې پوه شوئ دا ټول جدا جدا کمپیوټر دي ټي وي ګان دی کمپیوټر دي هر شی را دی خو بجلی چې د کور ته راغلي دی دا یوه ده نو دا ټولې کمرې چې دي دا یوه بجلی استعمالوي یو لاین استعمالوي دا ټول جدا جدا ایر کنډیشن چې دي دا یوه بجلی استعمالوي دا ټول په هغې باندې دې ته د اوبو پیپ چې دی د کور ته دا پایپ چې ورته کوم وایي پیپ په د پښتو کې موږ وایو که نه پیپ او پایپ چې کوم دی دا راغلی دی د اوبو او دا یو غټ سنټرل د اوبو پایپ دی خو دا بیا دننه مطلب دا دی چې موږ ډیوایډ کړی دی هغې کمرو باترومونو ته جدا جدا هر یوه کمره چې ده هغه جدا استعمالوي اوس ګوره د کور ته بجلی چې ده هغه د 100 واټس اسې اګزامپل در کوم پوه شوې او دې زموږ سره په اوس په کور کې چې دي لس کمرې دي او هر یو کمره چې ده هغه 10 واټس راکاږي 10 ټایمز 10 100 نو اوس که په دې کمرو کې دننه بل موږ داسې یو غټ سیسټم ولګوو چې هغه راشي 20 واټس ته او ټولې کمرې لګیا دي او دا 20 واټس پکې هم سټارټ شو خو زموږ کمپیوټر به هلته کرش شي پوه شوې او یا کیدای شي هغه یو کمره چې ده هغه به کرش یا به کار نه کوي د دې لپاره بیا ښه باقاعده زموږ سره یو سټاپلیزر موږ لګولی په کور کې سټاپلیزر چې دی هغه بجلی کمیږي را کمیږي هغه موږ ته که نه سټاپلیزر چې ورته هغه برابروي هغه نو داسې کار وکړي دا ټول کور زموږ نه ډاون کېږي خو زموږ هغه یوه کمرې هغه سیسټم چې دی هغه ډاون شي نو دا هر شی چې کمیونیکیشن کوي او د کمپیوټر دا ډېر مختلف ورچوئلایزیشن چې دی دې ته ویلی کېږي هایپروایزر چې دی هغه دوه قسمه دي او ته ورګه د هایپروایزر ته مخکې دلته راشم وګوره هم د ایکسپلینیشن ته او بیا دلته به کې جدا قسمونه دي هغې ته به موږ اوس راشو هغه په پې ولګوم د بحث پې وکړو د هایپروایزر چې دی دا اوس چې تاسو ورچوئل انسټال کوئ په دې کمپیوټر کې هغه پروګرام دی وی ایم ویئر چې ورته کوم وایي وی ایم ویئر که نه دا په هایپروایزر کې راځي په هغې کې دننه هغې په تھرو باندې دا زموږ ته کمپیوټر او د هارډویر سره کمیونیکیشن کوي او هغه بیا مخې ته ځي اوس ګوره دلته دا د سی ایس ایس پي د بک نه شانهارس نه مې راغستی دی اوس که خیال وکړئ ورچوئل مشین 1 او ورچوئل مشین 2 دا بلو لاین چې دی دا ټول هایپروایزر دی او په دې کې دننه زموږ سره ورچوئل مشین 1 دی او 2 دی دا ټول هایپروایزر چې دی دا اوس وی ایم ویئر شو دا یو پروګرام دی وی ایم ویئر پلیئر چې ورته کوم وایي تاسو ګوګل کې سرچ کړئ دا هغه موږ انسټال کوو یو د خپلې کمپیوټر ته او په هغې کې دننه زموږ سره مختلف وینډوګانې آی ویش که ما پټو په دې ځای کې وسوی چې ما په دې کې ورکړی دی زه کوشش کوم که دې ته بیا خیر موږ وروسته راځو فیچر کې خو زه کوشش کوم د هغې پکچر زه بیا وښیم زما سره په کمپیوټر کې دی خو سوري مین آی ډیډنټ پوټ ان دی ها نو دا ټول چې دي دا استعمالوي سی پی یو میموري په دې باندې موږ بحث وکړو که نه خو دا له پاسه دا ورچوئل مشین 1 او 2 چې دی د هایپروایزر په تھرو باندې د هارډویر او د کمپیوټر سره مطلب دا چې کمیونیکیشن کوي زموږ دا ماوس چې کوم دی دا کمیونیکیشن دا هارډویر دی که نه د لر چې کمپیوټر ته موږ انپوټ کړو د هغې په تھرو باندې دی بیا دننه د هایپروایزر چې کوم دی هغې سره کنیکټ شي دا وی ایم ویئر چې ورته وایي او د هغې په تھرو باندې بیا موږ دننه اپلیکیشن چې هغه اوپن کولی شو او اپریټنګ سیسټم کې اپلیکیشن دننه موږ کولولی شو نو هایپروایزر شو په هایپروایزر کې اوس زموږ سره دوه قسمونه دي ښه نو اوس زموږ سره د هایپر 1 ته ځم خو د 2 به مخکې وایم د ټایپ 2 چې کوم دی ټایپ 2 هایپروایزر ما ګران نوم دی ولې ما د دې مطلب دې چې لکه ستاسو دا کمپیوټر چې کوم دی په کمپیوټر کې دننه موږ دا ورچوئل ویئر چې دا پروګرام چې کوم دی دا موږ انسټال کړو او په هغې له پاسه بیا موږ نور اپلیکیشن چې دي هغه انسټالو او ایس چې کوم دی هغه موږ انسټالو او د هغې په تھرو باندې بیا موږ کمیونیکیشن کوو ورچوئل اوس زموږ سره ورچوئل ټایپ 1 هایپروایزر زموږ سره څه شی دی هغه داسې دی لکه هغې ته ویلی کېږي بار مینل
is a part of virtualization that run on top of the hardware and think data center. ها think data center مطلب دا د data center پورې اوس زه ګوره لاړ شم د دې ځای نه وځم او زه به راشم ډیټا ته ډیټا سینټر ته او په ډیټا سینټر کې که تاسو خیال وکړئ زموږ سره دا ټول کلسټرې چې کومې دي په دې کې د نو څه زما مخکې په دې پریویس ویډیو کې خو په دې لپاسه باندې چې دا یو اپلیکیشن یا او ای سی دا انسټال شوی په دې هایپروایزر 2 کې او دا ټول مینیج کوي د دې په تھرو باندې دا ډیټا چې کومه ده د دې یو ته لاړ شي بل نه بل ته لاړ شي او دا ټول مینجمنټ چې کوم دی د دې ټول سیسټم هیډ چې کوم دی هغه چې دی هغه هایپروایزر ټایپ 1 باندې کیږي نو موږ کامنلی چې دی په خپل پرسنل یوز باندې او یا انډیویژوال یوز باندې موږ هایپروایزر چې دی هغه موږ 1 استعمالو او هایپروایزر 2 چې کوم دی ګور دلته اوس دی خو لږ روزم هایپروایزر 2 چې دی هغه باقاعده په دې سټوریج لپاسه چې دی نو هغه انسټال شوی د اپلیکیشن او د دې ټول سیټ اپ کړی او ان شاء الله فیوچر کې به نور ډیپ نو خو اسې مې پوه شوي نو دغه هغې په تھرو باندې موږ دا ډیټا چې دی دا هلته ځي سینک کېږي او راځي او دا فولډر چې دی د دې سټوریج نه دی په دې کمپیوټر باندې اکسس کېږي نو هغه هم چې دغلته چلیږي دا لږ اوس رانږدې کړم او مای ګاډ اوکې نو دا یو چې دی دا ویمویر دا په هایپروایزر 2 کې راځي پوه شوې کمپیوټر کې چې کوم انډیویژولی او د ډیټا سینټر تھرو دا چې کوم دی دا په هایپروایزر 1 کې راځي د پوه شوې شارټکټ کې د هایپروایزر چې دی دا په منځ کې دی ګورئ دا کمپیوټري ورچوئلایزر دا ټولې کمپیوټري دي په دې کې ورچوئل مشینان دي دا ورچوئل مشینان چې کوم دي دا ښه باقاعده د هارډویر چې استعمالوي د هارډویر سره کمیونیکیشن ګیټ وے چې کوم دی دا کمیونیکیشن څنګه کیږي پوه شوې دا ښه باقاعده په دې میموري د هارډویر سره چې کمیونیکیشن کیږي او د ډیټا استعمالیږي دا هایپروایزر دی ته ویل کیږي دا هایپروایزر چې دا ډېر زیات امپورټنټ دی که هایپروایزر زموږ سره نه دی نو زموږ سره به مطلب دا دی چې بیا به د ورچوئلایزیشن چې دی دا به امپاسیبل و نو دغه شانتې زموږ سره د ټول نه مخکې ګوره اوس دا خبره کومه چې یو دا موږ ولیکو دا داسې که وګله که اوس یو کس دی هغه کور رنټ کړي د خپلو نورو ملګرو سره په دې دوبو او بهر ملکونو کې دا ډېر کېږي او هغه کس چې دی هغه پیسې بچت کوي خو هغه د بجلۍ او اوبه او ډېر هر ریسورسز چې په کور کې کم دي هغه ټول شیر کوي دغه شانتې دا کمپنیانې چې دي د ایچ آر دا کمپنیانې چې کومې دي دا د ایچ آر او د لیګل او د نور ډپارټمنټ لپاره جدا جدا کمپیوټر یې نشي راغولی خو اکثر دا یو غټ ډیټا سینټر یي په هغې کې دا غټ ګوره دلته اوس د دې کمپیوټر نه وځم بهر ته کېدای شي د اواز تاسو درځي د اواز بهر یو کنسټرکشن غوندې کې ګاډی دی هغه ډېر زیات اړنښ کړی دی او ها نه زموږ سره دغه شانتې دا یو ریک دی دې ته ویلی کېږي سرور راک چې هغه یو ارمارۍ غونده کې ده ارمارۍ غونده کې چې ته که نه ارموري نو ارموري چې ده ارموري په انګلیش کې ارموري ده ښه په پښتو کې د موږ ارمارۍ وایو په نه لګي دا څنګه علاوه خو بس ارمارۍ ورته موږ خو ارموري هلته ده په انګلیش کې انیوی دا کلازټ چې کوم دی راک د ارمارۍ په دې کې دننه زموږ سره جدا جدا دا ټاور چې دی ته کوم ویلی کېږي په دې کې زموږ سره جدا جدا که چې کمپیوټري سټوریج یي هغه موږ ټولې چې دي کنیکټ کړي دي او هغې کې موږ دننه بیا جدا جدا ډپارټمنټ لپاره جدا جدا سرورې راښکو او د ویب لپاره جدا دي او د نور لپاره جدا دي نو هغه ټول چې موږ راغونډ کړو نو هغه بیا راشي یو ورچوئلایزیشن ته او دا ټول په دغه یو ټاور نه چې دی نه دا بیا اکسس کېږي د انټرنیټ په تھرو باندې خیر دې کې نور هم ډېر کار پاتې دی انشاءالله دا چې موږ لوکټې نور دی ډومین 4 5 6 ته وننوځو هم به بیا موږ واپس دی ورچوئلایزیشن او دې ته راځو خو بس دا آیډیا تاسو درکړمه چې دا یار ورچوئلایزیشن څنګه دی او هایپروایزر چې دی دا څه دی دا دواړه چې دي دا ډېر زیات امپورټنټ دي هایپروایزر که یوازې وي نو ورچوئلایزیشن که پې نه کوې نو د هایپروایزر ډېر څه پیدا نشتی ټایپ 2 موسټلی او که د ورچوئلایزیشن تاسو کوئ خو که هایپروایزر په منځ کې نه و نو ورچوئلایزیشن چې دی هغه به کار نه کوي دا دواړه د یو بل سره انټرلی کنیکټډ دي نو زه امید کوم چې تاسو پوه شوئ په ورچوئلایزیشن باندې او هایپروایزر باندې دا ډېر یو کمپلیکس دی تاسو ما ډېر په یو اسانه طریقه باندې ووایي انشاءالله به دې کې مخکې د بیا نورې ګوتې وو دا یوټیوب چینل دی ایچ ډي تاسو به دې باندې کتی شئ او په ایډوانس کې او که نه نور دلته تاسو
cyberpashto.com. زه به ان شاء الله کله ماته هم ټایم میلاو شو زه به دا ټول سلایډونه دین راغوم دا ټول سلایډونه چې دي دا به تاسو ته اویلیبل دي او بیا کوشش وکوم چې پښتو د بګی ترانسلیټ کیږي به ټول نه خي خو ټایم چې دی ټایم نشتی بای ټایم نشتی نو دواګانو کې یاد ساتئ او چې څومره دواګانې کوي دومره منګه د خیر سره هیلتي یو ژوندۍ او کامیاب یو د خیر دومره به تاسو نور ټریکس او ویډیوګانې چې دا به راغوم تاسو پیدا پدې کیږي سلام السلام علیکم